دی فرمائش نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا چی تو بنی اسرائیل کی دا ٹولنا رمبے تنزل او مصیبتونا پا دی وجہ شروع شو چی او کس پا دا گناہ کار کولو او بل بلی دن ورطبی وی چی دا سمکوا دا اللہ نا ہوئی رہے گا خو دا حقا پا نمانکی دو با دا خپل تعلقات تا غصر ہم آگا شانتی ساتل که ناستا پاسی دا بورتا او خوراک ساکی بر سرا یوزے کی دو نچکلا دی دا برتو شروع کو نا اللہ پاک هم تا غصر شانتی دا باز ظلونا دا باز سرا گڑ ورد کلو او اللہ جل جل منوالو ہو دا نا پرمانو دا نحوست پا وجہ دا پرمان بردارانو ظلونا هم آگا شانتی کلو او بیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا آیاتونا دو لعن الذین کفرن پاسکون پوری اولوستو دینا پاس نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیر پا تاکیز سرا دا حکم او فرمایو کہ تاسو نیکو ترا بدل کوئے او دو بدون منع کول کوئے ظالمان دو ظلمنا منع کوئے او اغی حق خبری تربتا نیولی راوالے بل حدیث مبارک کی دی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تکیا وخلی و ناس تو پاسد بجوش کی قسمی خوڑو چی خلاصی نشی مونتے ترہا وقت پوری ترسو چی ظالم دا ظلم نا منع نکڑے دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد مبارک دے چی پا بنی اسرائیلو کی تنزل پستی خواری اگا وقت کی شروع شو چی کلا با یو کس گناہ کار کرو بل بلی دو نا ورطبیوی چی دا سی مکو منع کرو بے او ورطبیوی چی بود اللہ نو یہ رہ گئی دا سی مکو خوش کلا با آگا نو منع کی دو نو بیا بور سر دی اومہ شانت کیناستو پاسی دو دا آگا پا آگا خوراک چاکی بشری کی دو کلا چی عام حالت دا سی شروع شو نو اللہ رب العزت دا باز زلونہ دا باز سرہ گڑ وڑ کلو چی سنگا دا نا پرمانو زلونہ ہو پاکی دا اسلام نا لرے والے او بغزو دا سی دا پرمان بردارانو خلق زلونہ ہم اللہ پاکلو او اللہ رب العزت دا دا قدی باندی سنگا چی دا نا پرمانو باندی یعنی نخوست اس پیرتو بو دا سی پرمان بردارانو زلونہ ہم شو او بیائی پا تائید کی دا کلام پاک آیتونا لعن اللذین تفرو تر پاسکون پورولو استو نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیر پا تاکیز سر حکم فرمایو چی تاسو امر بالمعروب کوئے خوتا خلق را بلے دا بدون منع کول کوئے او ظالم دا ظلم نا منع کوئے بل حدیث مبارک دی چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تاکیا وخلی وکین استو او بی فرمایل پجوش کی کین استو چی تاسو خلاصی نشے موندے تر حق وقت پوری تر سوچی ظالم دا ظلم نا منع لکی فیدہ کے لئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک یو بل حدیث کی دی کہ نبی علیہ السلام قسم خوڑو ویچی تاسو دے تبلیغ کار کوئے یعنی نیکو تخلق را بلے دے بدون منع کول کوئے او ظالمان دے ظلم نہ منع کوئے او حق طرف تے رخ کل را بلے کنی تاسو ظلم نہ بمغا شانتی شی گڑ بڑو بشی سنگا شی دے دی خلقو ظلم نہ شو او تاسو باندے بم لعنتو شی سنگا شی دے خلقو دے بنی اسرائیل باندے لعنت شو نن سبا بھی فائدہ کے لیے کہ نن سبا دا خوبی گن لی شی کم سے دلل شی مغا شانتی خبر ہے کہ وہ مغا شانتی اگی سرا پا ملس کی جان کڑا وا کچھ لگانو سر یوز کی گی او کا شیا نہ شیا نو سر یوز کی مغا شانتی نا ویل کہ ددی قطع اجازت نشتا کلا جی کہ یو مجلس کی دا سی وی چا خلق ډیر مخالف بھی استا خبر نہ منی نو خاموشی کی دی شی چرتا گنجے شرا شی چ خاموش غوسا او اگی سرا پا ہاں کہ ہاں ہم لے او شدا کار خدی جس کول پکار دا ورتن وے بلکہ استاد لو مغی سری او شانتی شی سفیان سوری رحمۃ اللہ علیہ لکھلی وی چ کم کا سنیک وی پخپلو یعنی گا ونڈیانو کی پخپلو لونو کی اغا ور وی اغل پکار دی شدی بعد چ کم دینو اغا دا اللہ خبر گئی دا اللہ رسول خبر ب گئی او دا گناونو نہ بخلق منہ کی او بدو تبا او نیکو طرف تبا خلق را بلی نہ زما عزت مند یقینا اللہ رب العزت ممتا استا یو لوی کار را کړی دی اللہ رب العزت دو انسانیت شکل کی دنیا ترا لے گلی ہو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ امت کی پیدا کری ہو آغا امت سے چاہتا اللہ پاک دا عظیم دولت دی ایمان نصیب کرے دے کنی امتیان کافرانم دی ہندوانم دی عیسائیانم دی ہمونگ تاسو الحمدللہ دے کلمی والا رونے ہو دے کلمہ چی کمی دمرا لوی دولت تے چاہتا ایمان پنیت بانے یو دلوم دا کلمہ ویلن لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نو حدیث مبارک را دی چی دی با ضرور با جنت کے داخلے گی
اگر چې د ګناهونو په وجه باندې جهنم ته ځي خو الله پاک بې معاف کوي. اوس زما عزتمند مونږ تاسو ته الله پاک د عظیم دولت راکړی دی، د دې مونږ تاسو قدر وکړو، د دې د احکاماتو مطابق او د نبی صلی الله علیه وسلم په طریقو ژوند تېر کړو. خو بھائی دا خواري غواړي خواري محنت، اسې په نوم باندې نه، یقینا په نوم باندې الحمدلله هم کیدای شي څه پیدا راکړي، خو د ژبې دا خبره زړه ته کوزول چې الله رب العزت یو دی، خالق دی، مالک دی، رازق دی، څه چې الله غواړي هغه به کیږي. زما او ستا په تدبیر څه نه کیږي چې کنه ته ډېر غنم وکړې نو ډېر فصل به شي، دا ډېر چې وکړې پکې به مصیبت راشي او الټه به قرضدارې پاتې شي. لکه سږکال چې څنګه مټرو حالت شو چې ډېرو خلکو ډېر کرلي وو، په زرګونو جریبونه کرلي وو، خو الله پاک داسې حالت مې راوسته چې هغه ټول قرضدارې پاتې شو. نو دک شانت آو نو یقینا په دې خبره چې څه مال الله پاک لیکلي ما ته هغه ملاویږي. محنت کول یو سنت طریقه، یو گھنٹہ دو گھنٹے محنت وکړه، باقی ځان له آخرت کا معافی کرو کا د دې لپاره د تبلیغ خو محنت کیږي. الحمد للہ یقینا نن سبا خوش قسمت هغه کس دی چې چا د دعوت کار شروع کړو، د دبا ایمان هم بچ شي، د دبا مال هم بچ شي، د دبا اولاد او مال هم چې کوم دی دشمن نه بچ شي. کنه کې نو په ابسو کې بخامخا لګي، په تاڼه به لګي، په تحصیل به لګي، په مریضانو به لګي، په بلډنګونو به لګي، په فضول به لګي، او چې کوم د دین په محنت کې ولګي دا، په تبلیغ کې ولګي دا، په مدرسه کې ولګي دا، په جمعات کې ولګي دا، نو دغه ستا مال، ستا وخت او ستا ځان چې کوم دی قیمتي شو. د دې لپاره به کوشش کوو انشاءالله کې خیر، د دې لپاره مشران څلور میاشتې لګي چانې لګولي. نو یقینا مشران وایي چې وایي د باندې زر تر څلور میاشتې لګوي انشاءالله. څلور میاشتې لګولو مقصد دا دی چې موږ تاسو دا الف با تاسو زده کړو، د دې تبلیغ د کار د نبی صلی الله علیه وسلم د محنت هغه قدم واخلو. ټول ارادې لري خیر، د دې ان شاءالله نن د شب جمعې شپه ده، جمعې شپې له د رستم مرکز دی پل لخوانه کوم مرګرو په زړه کې وي تلل غواړي، نو هغې پل ته راشو انشاءالله کې خیر. مازیګر د مانځه سره سمدستي او سبا د سروزي جمعه تیار دی، درې جمعتونه تیار دي، یو د مثل خان د شیر خان دي، او یو زمونږ چې کوم دی د خپل محل دی، یو د جی صاحب د کسان دي، او پکې د چنار سید دی ګروپ هم شامل دی. نو د کوم چا سره چې تلل غواړي انشاءالله د سبا د نه بجو تقریبا نه نیم بجو ته ځان راوسه خپل بستر سره کې خوب دې خیر. الله تعالی دې عمل توفیق راکړي. اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار. کریم مولا معاف کی، زمون گناہوں معاف کی، کریم مولا دا ہر قسم فتون و مرضون و مصیبتون زمون دے ٹول حفاظت کی. الہ العالمین استاد رضا دے پارم تعلیم کو یا اللہ، دا تعلیم زمون دے فارا، زمون دے اہل و عیال دے فارا، دے معاشرت ذریعہ کر دے، زمون دے کلی نہ دے علاقے نہ دے محلے نہ، یا اللہ دے دین چینی روانی کی. کریم مولا ٹول بیماران تے صحتوں ور کی، سوک چنا جوڑ دی کورو کے اسپتال کی، اللہ تے جوڑ کی خپل دین دے بارے قبول کی. چاچی خصو حاج ضروری حاجتوں دی جائز حاجتوں دے خپل خزانوں نے پورا کی. کریم مولا تر ناراضی شی، داسې راضی شي الله چې بیان تر مرګه پورې ناراض نه شي. یا الله ستا خوښ کار دی، دل محنت دی، د نبیانو کار دی، تی زمونږ نه والې چې زمونږ زړه وي کنه وي الله د دین کار سره مونږ تر مرګه تړلی وساتې. زمونږ جان مال وخت د خپل دین لپاره قبول کړي، د تاڼو نه، تحصیلونو نه، اسپتالونو نه، یا الله زمونږ جان مال وخت وساتې. یا کریم مولا زمونږ د کلي نه، د علاقې نه، یا الله د دین چینې روانې کړي. کریم مولا زن قدر موسان کړي، یا الله د قبر د عذاب نو پامان کړي. کریم مولا د قیامت دار حسین وساتې. وحدة كذا نتدعى عزيمة كلمة نسيبك لا إله إلا الله محمد. جزاكم الله خير.